رونو قران حکیم دا د الله په کلام دی دا د رب العالمین خبرې دی او دا د رب العالمین کتاب دی الله فرمائی انا نحن نزلنا الذکر الله وی دا قران من نازل کړی دی دا نصیحت دی او الله وی د دې حفاظت به مونږ کو الحمدللہ د دوالو جهان او د سردار مبارک په زمانه کې قران چې په کم شکل باندې محفوظ او الحمدللہ اوس هم په هغه شکل باندې قران دا محفوظ دی د دې ماشومان په ذریعہ باندې او د جنکو په ذریعہ د ځوانانو په ذریعہ د بوډاګانو په ذریعہ رب العالمین د قران خدمت کوي تاسو ګوره ماشومان د قران حافظان بالغان د قران حافظان زه په زه کې د بناتو مدرسې دي د بنینو د بناتو مدرسې او الحمدلله د انسانانو نه علاوه ډیر زیات جنات او پیریانو کې الحمدلله د قران حافظان شته رب العالمین حفاظت په انسانانو باندې کوي او رب العالمین حفاظت په جناتو باندې هم کوي کافرانو بدای او خبره کوله ویره دا قران دی پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی او دا د الله کلام او د الله خبرې نه دی رب العالمین ورته چیلنج ورک چې دا د پیغمبر د ځان نه جوړ کونو زه تاسو هم د دې مثال راوړی کړ او کده دی قران په شان مثل د دې نشه راوړې نو زید یو لس سورتونو مثل خو راوړې د لس سورتونو مثل نشه راوړې زید یو رکوټي صورت مثل خو راوړې اوس پورې د قران د یو رکوټي مثل د رکوټي صورت مثل چان لري راوړې او نه به مور راوړې بچي د دې مثل راوړې پساحت کے بلاعت کے حسن النظم کے اخبار عن العیب کے سوک دا قرآن مثل نشی روڑے دا دا اللہ کلام دے اللہ چالا دا طاقت و قدرت ورکی نشی دا قرآن مثل لے روڑے چکل رونو دا سورت کوثر نازل شو نو دے پا یو چملہ باندیو لیکا او دے دا بیت اللہ دا پاسا ویزان کا یو شاعر راغ دا سی دا ماسخوتن نفس مولانا شبیر احمد عثمانی سیب دا واقع نقل کرده دا اگه ورطا را ماسخوتن نپس ولال دی نیغ نیغ ورطا گوری دی شاعرانو تا کتا یو کلی وی نو بلا ورپسی دوی جوڑی نو ورطا گوری چی دی پسی سس جوڑ کم دیر سات پوری ولال دی خوسی ورپسی جوڑ نکلیش کور تلال دا شپی سوچ کهو چی یر سباب ورپسی زس جوڑو ما سبال بیا ماسخوتن راغ بیا ورتا ولال دے سوچ کئی کئی چی سور پسی جوڑ کم ایسے مور پسی جوڑ نکلیش پدری مش پا بیا راغ بیا سوچ کئی کئی چی سور پسی جوڑ کم ایسے مور پسی جوڑ نکلیشو نو لان دے ورتو لکل واللہ ما حازا قول البشر زما دی پا اللہ قسمی کدا دا انسان جوڑ شوی کلامی کدا انسان جوڑ شوی کلامی خو ما با پسی سا جوڑ کردی وی کنا نو دا انسان جوڑ شوی ندی نو زور پسی سا جوڑ کم نو الحمدللہ قرآن دا دی مثل رونو دا سوک نشی جوڑو لی ما در توی سوک بم جوڑ نکی دا دی مثل او اللہ پا کی دا دنیا و دا آخرت خیر خود دی اسیم چې د قران تلاوت سو کوي نو رب العالمین ورلنیکی ور کوي او پاک پیغمبر مبارک فرمایي والحسنۃ بعشر امثالها یو نیکی یو پلستا او بیا د درس و تدریس غا پیدا لکه دې ځکه مدرسه ده دې ځکه استاد درس کوي شاګردان لګیا دی راځي مولانا سرپرست خان صفدر صاحب لیکلی دی چې څوک مدرسې ته کم طالب را روان شو لکه دا د قرآن حکیم سره چې نسبت ته دا طالب دی دی عبدالحی حفیظ صاحب له مثلا را روان شو یو قدم چې والی نو په یو قدم باندې رب العالمین وسونه کې ورکی اوس لږ سوچو که چې دی مدرسې ته پراتلو کې څومره قدمونه شوې شمارم
او بیا پتلو کې سمره قدمونه شو دی ل په 700 کې ضرب ورکا نو استاد موبایل دا کلکولیټر به عمر وانلی دا دومره نیکه چې انسان ل الله ورکی رونو نو دا د قرآن برکت ته د قرآن یو ساعت او یو گھنٹا د درس و تدریس په مجلس کې چې انسان پاتې شي نو رب العالمین د یو شواروز نپلی قبول شوی عبادت نه زیات ثواب ورکي دا د دې مدرسې او د دې قرآن رونو دا برکت دی د قرآن په مونږ او تاسو باندې حق شته یو خدا چې په قرآن باندې به ایمان راوړو بل دا د دې قرآن حکیم تلاوت بکو او که یو سړی وی چې الله ته ځان ورنږدې کوم نو د دې قرآن په ذریعه برون الله ته ځان ورنږدې کې چې الله ته ورنږدې شي پریشانې به درله ختمې کې رزق به درله پراخه کې حاجتونه به درله رب ذوالجلال تر سره کې او الله بدر لد جنت غنت نعمت در کی خو نزدیکی گو بورتس دا دی قرآن پا ذریعه بنزدیکی گی زمان دا پی قیرون و سلور امامان تیر شویده پا اغی امامانو که یو امام احمد ابن حنبل سیب ده بلا احادیث دا تیادو دا حادیث و حافظو او دیر زیاد نیک او پاک انسان تیر شویده حرام خوسکه چې د مشتبهات و نمده امام احمد ابن حنبل صاحب ځان ساتلی دی نن سبا زمونږ د خلکو د حرام او د حلال په مابین کې فرق نشته لږ مونږ ته حرام هم چیرونو د انسان ګیډې ته ورشي ډیر زیات اثر کوي مجدد الپسانی رحمت اللہ علیہ دا رب العالمین نا بچے گوختے ہو اللہ ورطا پدیز لکی وروا چولا چی بچے بدرکوم دیندارا نو اللہ ورلا یو بچی ورک دا غنو میکی حود محمد معصوم دا دی معشوم نا یو رور بالمشرمو نو چه کلبا مجدد الپسانی رحمت اللہ علیہ جمع ورکولا نو چه دا خلق برال المقتدیان اسم خلق دا پیزار دا پیزار پزیکیو باسی نو خلقو با پیزار اوخ کل ارچا پیزار چی اوخ کی نو یوزان تیزی نخکڑی چی دا دی برجی سرمی اوخ کل نو چرا شیل تورشی پخ پویه چه جمع باشوا او خلق با دا کور تطلل نو چه ور برال پیزار با گڑوٹ پراتو س پیزار خی طرف تا پرات دی س گستر پر تا پرات دی چه خلکو با کم زی خو دی و اغی زی کی بنو نو زان لپیزار بی پخپو کل چه پسبا باندی برالل نو بیا چه بی کل مونس کو بیا با پیزار گرد ورد پراتو تا پوسی و که یر من پیزار رو با سو یو زی کی او دا خود دو پیزار س یو زی پرات دی س بل زی پرات دی چه پتاو لگی دنو محمد معصوم او داغا غرور بلو بکولی او پلوبو که لوبو لوبو که بی دا بازی کسانو پیزار خی طرف تکلل دا بازی کسانو پیزار بگست طرف تکلل مجدد الپسانی رحمت اللہ علیه تچاوی چه دا خستا بچی دا کار کئی لوبیم کئی او دا بازی سرو پیزار خی طرف تکی او دا بازی گست طرف تا نو دا کرامت دا دا ولی پی اختیار کنی خو رب العالمین دا نیکان اولیاء دا دا کشب خاوندانو گرزی و دا کرامت نو رب العالمین مجدد الپسانی رحمت اللہ علیہ تا خبر اخکارکڑا چه دا کم خی طرف تا پیزار پراتری نو دا دا اہل الیمین والا دی دا دا جنتیان و پیزار او چه دا کم گست طرف تا پیزار پراتری نو دا دا جهنمیان و پیزار اغا ما شومان اللہ یو داس مرتبه تا رسولیو چه دا خو خلق جماعت ترازی نو دا جهنمیان و دا جنتیان و دا پیزار یو زی پراتری نو دا خو بیلول پا کردی دا جنتیان اغی جدا کرد و جهنمیان اغی جدا کرد دا ولی رونو مور و پلار پاک خوراک کو دا غوی باطن تا پاک خوراک رات بچی تا پا ما شوموالی که کشف کیگ جنتی و جهنمیم پوی جنی بیا یو عالمو اغا تیدا واقع بیان کلا اغا وطوی مالی رو لیگا نو چه کل آغی بزرگ لیو لیگا نو اسم زمان خلکو لچه ملمان راشی یرا دال ساک بم پخکلی نوری که ملمال دا بازار نخورا کرودو نو چه کل اول دا بازار نخورا کرودو او اغا خوراکی پا ما شمانو که اغا کشب زایل شی
ولی د بازار خو ګډ وډ خوراکی نورونو خبره مې دې پورې کوله چې امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه حرام سکه چې د مشتبهات هم ځان ساتلې دي غور او تقو پرهیزګاري ورته ویلې کېږي ډېر زیات نیک سړی تیر شوی دی او دا امام احمد ابن حنبل صاحب درې سوه رکات مونځ به د کو درې سوه رکات او چې کله په درو باندې والې شو نو بیا به د شپې یو نیم سل رکات مونځ کوو اتیو کال عمره پورې او چې کله دی وفات شو امام احمد ابن حنبل صاحب نو سلویح میلنه لرې کسان دا د ده جنازې له پیاده راغلي دي پیاده اوس یو میل څومره مزل دی لارې موټرې خو نه وې د سلویختو میلو نه لرې خلک پیاده ده د جنازې لرالل او په کوم میدان کې چې د احمد ابن حنبل صاحب جنازه شوې ده نو د هغې میدان اندازې چې ولګوله نو لس لکه کسان د امام احمد ابن حنبل صاحب په جنازه کې شریک شوي دي او د ده د جنازې د تماشې دپاره یهود او نسوارا راغلي وو یهودیان او عیسایان نو چې د ده دا جنازه وکته نو لس زره کافران رب العالمین د ده په جنازه باندې مسلمانان کړي دي او د ده د وفات دوه سوه او څلور دیرش کاله تیر شو 234 سال نو هغې علاقه کې یو عالم و نو هغه وی چې تاسو ما خښوئ نو زما دا قبر د احمد ابن حنبل صاحب په خوا کې وباسئ نو د دې امام احمد ابن حنبل صاحب په خوا کې ای عالم له قبر وښکه نو چې قبر یې څنګه وښکه نو د ده د هغې له حد نه خوره راپرېوته امام احمد ابن حنبل صاحب وجود پکې ښکاره شو چې ورته وکتل نو داسې په قبر کې روغ پروت و تا به وې چې اوس په قبر کې ښودې دی حالان کې دوه سوه کاله او څلور دېر شپې د پاسه دا تیر شوي نو دی امام احمد ابن حنبل صاحب رب العالمین سل کرته په خوب کې لیدلی دی نو چې کله یو کم سل کرته رب العالمین په خوب کې ولیده نو پړه کې وی چې یره دا یو کم سل کرته مې الله په خوب کې ولید نو کدی زله مې الله په خوب کې ولیده نو د رب العالمین نه به یو تپوس کوم چې الله په کم عمل باندې انتغه عمل راته وخایا چې انسان پې تا ته زیات در نږدې کېږي نو رب العالمین یې په سلم کرته مولید نو الله توی پروردگار دا زما سلم کرد دی چې تا په خوب کې نما الله نن ما ته هغه عمل وهایا چې انسان په هغې باندې تا ته ډیر زیات در نږدې کېږي رب العالمین ورته سوی وی احمد ابن حنبل ما ته چې څوک ځان را نږدې کول غواړي نو په قرآن او د قرآن په تلاوت نو دی ورته وی الله که په معنا باندې څوک پوهیږي او کنه الله ورته وی بے فهمن او بے غیر فهمن که په معنا څوک پوهیږي او کنه پوهیږي خو زما د دې کلام تلاوت چې کوي نو ما ته به را نږدې کیږي نورونو که رب العالمین ته ځان نږدې کول غواړی نو دې قرآن سره به نسبت پیدا کوي د دې قرآن تلاوت برونو کو په دې به مونږ او تاسو الله ته نږدې شو او چې الله ته نږدې شو نو زمون چې څومره مسلې دی هغه به ختم شي دنیا کې به زندگی د خوشحالی وي زن کدن په وخت کې به خوشحاله قبر کې به خوشحاله د محشر په میدان به خوشحاله الله به د جنت عند عظیم نعمت درله درکړي د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د صحابه او تو ګورم دا دومره الله چې دا مرتبه ورکړی دی نو دا د پاک پیغمبر مبارک د صحبت د وجې نه او دا د قرآن باندې د هغوی رونو عمل و عمل چې کله د دواړو جهانو سردار مبارک وفات شو نو د رسول الله مبارک د وفات نه پس حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا خلیفه مقرر شو بیا چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه وفات کېدو نو دی بیمارو نو د هغې بیماری په حالت کې په یو نوم لیکلی و هغه نوم ورسره په دې لاس کې و نو خلکو ته یې ویل چې ما کوم نوم لیکلی دی زما په دې لاس کې د ده سره بیعت وکړې نو خلکو ورته وی هسې نه د عمر نوم پکې نه ګورئ
عمر خو ډیر زیات سخت غوري کاغه دی بادشاہ که او خلیفہ دی که نو خلکو لا په وړه وړه خبره سزا ورکای او واقعی الله پاک ډیر زیات بہادر پیدا کړ یو ځل کور داسې روان شو نو بعضی وخت کې انسان ته یاد شي چې ما نه کور سیر شوی دی نو را واپس شي نو دی پلاره د کور نه روان شو وته یک دم راتو شو شپږ اووه کسان ورپسې شاته ولاړ روان و هغه په کونډو د یرې نه پرېوتل دومره الله ولا رعب ورکړی نو علی رضی اللہ عنہ راغی غم بیعت وکړ وی دې لاس کې اگر که د عمر نوم لیکلی شوی دی خو بیعت ورسره کوم نو د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نه پس عمر فاروق رضی اللہ عنہ د مسلمانانو خلیفه مقرر شو د الله نه پکې څومره یره ورونو د یمن نه یو زنانه عمر فاروق رضی اللہ عنہ لراله ام کلثوم رضی اللہ عنہ دا د حضرت علی رضی اللہ عنہ بچی وه او د حسن حسین خور وه نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ د ده ارمانو چې یره د پاک پیغمبر مبارک نوسو کې دا زما په نکاح کې راشي نو دا به بهتری نو دا یې د حضرت علی رضی اللہ عنہ نه وغوښته چې یره دا راله راکه نو هغه ورته ویل لا بالغه خو نه ده خو دومره خبره ده چې بلوغ ته نږدې ده خیر هغه ورله په نکاح باندې ورکړه نو دا ام کلثوم رضی اللہ عنہا وی وی د یمن نه یو زنانه امیر المؤمنین لراله نو هغه ورته یو مسله پوړ پوزکی واچو چې په دې باندې کینه ځکه دا کارپیټې قالینو نه خوس راغلی دا خو نو کنه نو هغې زنانه چې وکتل چې دا پوزکی او دا پوړ او دا مسله لمده ده نو هغه په هغې باندې کینه ناسته او په ځمکه په خورو باندې پرلتو غزوله نو ام کلثوم رضی اللہ عنہا ورته وی ستا دا ګمان دی چې د کور کې ماشومانو په دې مسله او په دې پوړ باندې متیازې کړی دی نو ځکه په کینه ناستې هغې وی زما ډکې دا راله چې ماشومان پې متیازې کړي نو اسې نه چې په کینم نو جامې مې پې پلیتې نه شي نو ام کلثوم رضی اللہ عنہا ورته څه وی زما د په الله قسمې که دا د ماشومانو متیاز لون کړي دا د امیر المؤمنین د عمر فاروق رضی اللہ عنہ اوخ کې دی چې د پېشمني را پاسې او تهجد کوي او د الله د یرې جاړي نو دا هغې اوخ لون کړي دی اوسه پورې لون پروت دی دونه پکې د الله نه یره وه دومره نو لسکه د دیرش هجره کې دی وفات شوی دی شهادت مرگ الله ورکړی دی نو حضرت علی رضی اللہ عنہ یو ځل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په خوب کې ولید الله دې موږ او تاسو ته بار بار په خوب کې وخولی کې او بیا د دواړو جهانو سردار مبارک هم چې چا په خوب کې لیدلی دی نو د هغه نه بیا تپوس کوم چې کم انسان په خوب کې ویني نو چې سار را پاسي نو ښځه وتوی سړیه ډیر خوشحاله نه وی ولې بنیم خوشحاله تا ته څه پته لګي چې بیګا مې څوک په خوب کې لیدلی دی او د دواړو جهانو د سردار مبارک په شکل شیطان نشي راتلی حدیثو کې راځي نو چې دا سړی بیا د شپې د کیږي نو اودس کې سملی بیا درود شریف وی قبلې ته مخ کړي خواندې خود خلې شو خواندې خو اغېشته یره که خیر بیګاله به بیا علیه الصلاة والسلام نما په دغې نیت سملی چې سار را پاشي چې ونه ویني بیا وي خدای شپه به کله راځي نو حضرت علی کرم الله وجهو د دواړو جهانو سردار مبارک په خوب کې ولید ډیر زیات خوشاله دی پاک پیغمبر مبارک پسې مې وی د ساری مونځ وکم او دا قیده و چې د دواړو جهانو سردار مبارک به سار سلام وګرځو نو بیا به صحابه کرامو ته مخ کړی او دا غوی نه به تپوس کو یره تاسو کې چا خوب لیدلی دی نو که چا به څه خوب لیدلی نو د هغې خوب تعبیر به وکړم او که چا به خوب نو لیدلی او بیان به نه کړ نو بیا به پاک پیغمبر مبارک وی ما دا خوب لیدلی دا تعبیر دی نو حضرت علی کرم الله وجهو د حضرت علی رضی الله عنه نوم سره به مونږ سوایو کرم الله وجهو خلپی خوځوي او رضی الله عنه به سره وای اصل کې حوارج و ظالمانو به سود الله وجهو وي نو زمون مسلمانان کرم الله وجهو وي نو علی رضی اللہ عنہ پاک پیغمبر مبارک په خوب کې ولید وی د سار مونز می ورپسې وکنو وی بیا مونږ ته مخ راواړه وی په دې کې یو بوډه دا بیدا هغه سره په سر باندې یو شکرې دا او تاله او کجوري پکې دي
او د دوالو جهانو سردار مبارک ته د کجور غشکره او تالی ورته مخه تکیخه وته وی د الله رسول د هدیه د ډاله را د قبول ک د دوالو جهانو سردار مبارک په خوشاله شو وی اغشکره نه پاک پیغمبر مبارک دو کجور چته کړي وی ماته وی علی دا والا وی اغه کجور میرا واغشتي او غمه خوړی وی ډیر خوشاله شم وی د خوب نه را پاسید وی ډیر خوشاله چې الحمدلله ما خو ډیر مود پس پاک پیغمبر مبارک مخ په خوب کې ولید ما ور پسې په خوب کې جمع وکړه او بیا ما سره خبرې وکړې ما ته نوم واغشته مالې په خپل لاس مبارک یو دوه کجور مرا لرا کړې وی ساره بیا چې کله را پاسیدم او خپل مونځ کړی دی نو مسجد نبوی ته لاړ نو دا قاعده وا چې کم به د مسلمانانو بادشاه نو جمع باغ ور کول الله ری زمونږ استادو مشرانو کې دا صلاحیت پیدا کی الله دې نیکان کې نیکان جمع ور کول خو ډیره غټه خبره ده چې مونږ خو زده کی کنه چې کلمه خو زده کی کنه چې شپه کلمه خو زده کی کنه نو چې کله مسجد نبوی ته راغلم نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مصلی ته مخ کې شو په مصلی باندې ودرید وای منګه مرګرو ورپسې شاته ودرید او نیتونه ورپسې وتړل نو وای حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تلاوت شروع نو پړومبی رکعت کې هغه د قران حصو ویلا او هغه سورتی وی وی چې د دوالو جهانو سردار مبارک پسې مې د شپې مونږ کړیو او کم سورتی پړومبی رکعت کې ویلو امیر المؤمنین بعینه هغه وی وی چې کله دویم رکعت شو نو په دویم رکعت کې د دوالو په دویم رکعت کې عمر فاروق رضی الله عنه هغه صورت وې چې کم پاک پیغمبر مبارک پسې مې خوب کړو خبرې مکو ماته متوجه شه چې پاک پیغمبر مبارک پسې مې په خوب کې مونږ کړو او په دویم رکعت کې کم صورت ویلو اقا صورت امیر المؤمنین په دویم رکعت کې وې وی ډیر زیات خوشاله چې دا خو علیه الصلاۃ والسلام پسې مې سار د خوب کې جمع کړی و هغه چې په لومړي رکعت کې کم صورت ویل و هغه امیر المؤمنین وی چې په دویم رکعت کې کم صورت ویل و هغه دوی وی په دې کې عمر فاروق رضی الله عنه سلام وګرځاو وی مونږ ته مخ کړی وی یو بوډه رااله او په تال کې وسره کجوري دي امیر المؤمنین دا مې د لروړې دا واله وی ما وی چې را دا خو خوب کې رسول الله مبارک معامله خو په وی خینم وی دا واغشتي وی خوشاله شو وی دا غینه یو دو کجور او چته کړي وی ما ته وی چې علی والا دا اخرى وی اغه دو کجور می اخوړې وی ډیر زیات خوشاله چې د دوالو جهانو سردار مبارک لم خزه کجوري راولې وی دل امر راولې اغه ته مال دورا کړي وی دم ته را ل دورا کړي وی چې کله مې کجوري خوړې وی ما وته وی چې امیر المؤمنین ډیر زیات خوان دی وک ک یو سو د نور امر راکړي وی راته مسکیش وی ما ته وی چې علی ک بیګا د ل په خوب کې د دوالو جهانو سردار مبارک د دوه نزیات درکړي اوس په امام درکړي دی ترونو د عیب و علم نه وای هغه د خبره ده خدا دومره مرتبه چې عمر فاروق رضی الله عنه لرب العالمین رونو دا ورکای د دوه وجونا یو د پاک پیغمبر مبارک غ صحبت ته او بل په دې قران باندې عمل لی نو که په دې قران باندې زمونږ استاد او عمل راغی دې قران سره زمونږ استاد او نسبت راغی الله اغه الله دې الله اغه الله بتالم یو مرتبه درکی صحابی ته خو بهونه رسی خو یو مرتبه بدل الله پاک درکی جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دا جلالین دا تفسیر ای لیکلی دی نو ګوره د قران خدمت وک کنه نو چې د جلالین یو لیکو د قران خدمت وک قران سره نسبت پیدا شو نو یو شاگرد دی وی ما ته وی چې یو خبره در تکوم خو زما په جون بداراز نخ کاره کی ما وی چې سیدا وی راته وی او خالان کی مصر کی اوسیده د مصر او د مکی مکرمه سمره مزل نی وی ما ته وی چړ دی نکیږي چې حرم ته لاړ شو او چې ما ته یو سړی وی چړ دی نکیږي چې حرم ترې بوزم زبو ته هم چې انصاف دار خو کدی بوتلم تواب بکوم ځان ته بم دعا کوم او تا ته بم کوم خو چې تر ویزی او ټیکټ غم کوم وی ما ته وی چړ دی نکیږي چې لاړ شو تا
تواب بوکو عمره بوکو و ایما وطه چه ولی بینه کیگی و ایراتوی چه ده عمره نیتو که نو خیر خبر او دره سره ده عمره نیتو که حرام اتلی و ایزان می تیار که و ایدم زان تیار که و ایما توی چه ده ما ده اللہ سونی سا استرگی پتی که و ایده ده ده اللہ سمیونی استرگی می پتی کلی و ایده سی روان شو قدمون می شمارل و ایده چه ویش قدم می واقشتل و ایراتوی چه استرگی کلوکا چه استرگی می کلوکلی مخامق بیت اللہ دی حجر اسود ده مخامق شوی ما توی چه ده تواب نیت که و ایده تواب نیت میو که و ایده بیت اللہ نتاویگی خو سوچ که تلیم چه یا اللہ دو دیم و کداوی خیم و ایما توی چه ولی راسه حیرانه و ایما و تای حیران پدیم چه ویش قدمه که ده مصر نسنگرالو و ایما توی چه یو بله ده حیران تیا خبر در تاو نکما و ایما و تای چه ولی نا و ایچه تخو لکبرو گورا کن و ایراتوی چه اغا سوکتی یرا دا خوزمونگ دا اغی پلانکی علاقه پلانکی ده اغا سوکتی دا اغا پلانکی ده و ایمات و ایمات و تاوی و ایمات و چه کم خواه گوری ما و تیه چه منگ تا گوری کنه و ایراتوی گور منگ پیجر و منگ نپیجر دا بله دا حیرانتی خبره خیر و ای بیا چه کل راتلو و ایمات و چه پاتکی گه کزه و ایمات و تیه چه زم در سره بیا برا دوم را مزلی سوک کهی و ایراتوی چه سترگی پتی که و ای چه کل می سترگی پتی که و ای دست را می لاسونه و و ای قدمون می شمارل چه و قدم هم واقشتل و ای مات و ای سترگی و غلاوان و ای چه سترگی مغلولی و پس پل زیت می سر تر رسیدلی نو که عمر پاروق رضی اللہ عنہ پا قرآن باندی عمل دی غل اللہ مرتبه ورکی خو جلالین مولا چه و سر نسبت پیدا که غل امرونه ورکی نو کما او تا دی قرآن سر نسبت پیدا که او پا دی قرآن بانده زموستا عمل راغی قسم دی زندگی با زموستا دا خوشحالی وی زندگی نن تاسو نتا پوست کم چه دا کم سور لسما شمانو نازی رو کلا او دا نهو کسانو قرآن حکیم یاد کلده دا ما شمان خوشحالی دی که خپ دی مشرانی خوشتلگ لاسو چد که کنه کم مشرانی دی خگور دی مشرانو تاو گور کنه آغا دا سیره خواک پرتنا ما شاء الله دی مشرانو مخونو تاو گور خان دی سون خوشحال دی دانن چه رب العالمین پا دی بانده دا خوشحالی راوستان او دی خوشحال دی نونو دادا صدا وجه نا دادا بچی قرآن سر نسبت دی او زمانگ دا پختنو خواجیب رواجو ندی سوک سیره چایی سوک کور تر مطیانو دبی اوڑی مور لیم مبارکی ورکی پلار لیم ورکی نن پی اللہ خوشحالی راوست دا قرآن دا برکتا چه کل دا محشر میدان چی دا محشر رونو نفسی نفسی بی ار سڑی با دا بل نتختی نور با دا یو میل پا اندازه باندی رخ کتش رب العالمین پا مخکی بی ساب کتاب شروع شی جبریل امین با ولاری زک وحی قانون اغر اولی دی آدم علیه السلام دولات پلار دیگه با ولاری دغه رنگ ازرائیل علیه السلام با ولاری زک ساغوخ که دا ایساب کتاب بکیگی او پاک پیغمبر مبارک پرمایی ویده جهنم که بی اویا زر واگی اچولی اویا زر او یو زر و پرشتو بدا یو یو واگ نیولی او دا بدا محشر میدان ترکیگی او پرشتی زموستا پشانتی را چه شپک پوٹ وجود ام نده اغا پرشتی چه حاملین دا عرش دا اللہ عرشی نیولی ده نو دا دوالو جهان و سردار مبارک پرمایی وی دا اغی پرشتو وجود سمر ده دا دی اوگی نوالا دا غوگ دا پوسکی پوری دا اغی پرشتو دا او سو کالو مزل ده نو پا دی جهنم که به اویاز رواگی اچولی هر واگ به اویاز رو پرشتونی ولی ده محشر ده میدان تا براکاگی ده دی وقتی به انسان دیر پریشانه اغا کسان چه داغوی ده بچو قرآن سر نسبت ته قرآن یاد کرده پا قرآن عمل ده ننم پا دی جماعتی خوشحال دی سترگی اخکت ندی سترگی اوچتی دی پا داغ سخت روز با ده رب العالمین ده طرف نوازو شی ای ده پلانکی مور و پلار ده حاضر شی ده اللہ پا حکم به حاضر شی او دغه والدینو ته به رب العالمین یو تاج د عزت په سر کې هغه تاج کې به سلور ملغلې رګېدلې وي هر طرف ته به ملغلې رئی او د نور نه به زیات رڼا کوي لکه پاک پیغمبر مبارک پرمایي ستاسو په دیوال چې نور راښکاره شي څومره رڼا کوي هره ملغله به د نور نه زیات رڼا کوي نو دا د عزت تاج دا به مور ته هم په سر شي دا به پلار ته هم په سر شي نو نن هم دا مور او پلار خوشحاله دي
دا به د محشر په میدان کې عزت مند او خوشاله دا د سده وجه نه رونو دا د قرآن د وجه نه نورونو قرآن سره به مونږ خپل نسبت پیدا کوو بچی مونږ د ته دا نه وایو چې تاسو په بچو باندې سبق مه وایه نه په بچو باندې بالکل د سکول سبق پې وایه کالج پې وایه خو قرآن ته وله شا کوه ما ماشوم جومات ته رالیږه ماشوم مدرسې ته رونو دا رالیږه دلته کښېنه نو زمونږ پښتانه خو عجیبان عجیبه خلک دی که نه ورشه بچی که نه د نسوارو یو غونډ خو راله راوړه دا شل روپۍ والا ورېږه بابا راوړه ورشه یو سرګټو ډبې خو راله راوړه دماغ مې کار نه کوي د هغې پلانکي نه دا پیسې والا پیم لږ راوړه چرس راوړه نو ستا دا ګومان دی چې د خپل بچی په لاس به زه د سرګټو ډبې راوړمه او د خپل بچی په لاس باندې به زه چرس او افیم راوړمه او د خپل بچی په لاس باندې به زه د نسوارو غونډ راوړم او زه بیې کوم او زما بچی بهیې نه کوي دا درته چا ویلي تا خو ورته کورو مخو ته چې په کومه طریقه باندې لوګی راکاږې او په کومه طریقه پوکې ورکې چل دې ورته وخو نورونو بچی جومات ته راولی دا بچی مشغوله کې او دا چې کوم حافظان دي علما دي الله دې جندونو کې برکت پیدا کی په سپک نظر ورته ګورې مګورئ غر سره چې ته سر جنګې ځان له به سر مات کې غر ته نقصان نشي رسول دغې ځای کې ناست وم دغې ځای کې زما په خدای قسم عبدالحی پیس صاحب ته مې نیغ نیغ کتل خوشحاله م ورته ما وې د ده نه الله څونه د قرآن خدمت لی او ما یې انشاءالله العزیز داسې انسان ته ګورم چې انشاءالله دا جنتی انسان دی جنتی دا خلک خو د قرآن رونو خدمت کوي دې خلکو ته په سپک نظر ګورې ونه ګورې ځان د دوی د خپو خورې کې او که په بچو باندې تاسو خپه کېږئ او د بچو دنیا او آخرت خشته کول غواړئ نو دا بچو قرآن سره نسبت پیدا کړي د دوی نه به الله عالمان جوړوي خو مدرسو ته بوزه شیخ الحدیث مولانا عبدالقهار صاحب موجود دی مفتی صاحب هم راغی نور علما موجود دی الله دې د ټولو علماو په زندګۍ کې برکت پیدا کړي او الله دوی له اوږدو اوږدو عمرونه ورکړي د دوی د دین خدمت وکړي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.